سلامونه مرګرو امید دې خو به بار تر وته مړې خپل موسم دی یار او بس روان یم نو بار تر وته مخ او تاسو سره دغه خیمه زنمونه دغه خیمه نو ویني دا زمو قاندل دی ډیر زبردست موسم دی یار ډیر خپل موسم دی خبرې بس ویني ټوله وریځ وریځ ده د اکتوبر میاشت ده واورې شو دي په غرونو باندې تاسو ته یې خیمه نو ورېږي چې تاسو ته یې خیم ښه دا ویني په دې غرونو باندې واورې وشوې اوس لږ وختي دې باندې ډېره زیاته لوړه وه نو واورې په مو شوې خټټ او دې نږدې غرونو باندې خو لانې دي شوي ځکه دا خو لا دغه دي که نه لا نزی نزی دی که نو پا دیلر لر غرونو ما نوا روی شوی آقا تاسو وینی خدی با نوا روی شوی زمان لک پخکتا ما نیچکر رو آما شاجی دا گونی بر ارتم و خیما نکس بخا یا پاسه تاو رو تاس تلا گونی مخیما زمان دکیلی دا مشهور دیر مشهور گونی دی نو تاس تا خیما خا دا شاجی دی او دار رتا گونی دی دا یې دوکان دی تاسو داسې د غندل په ریسټ باندې سره راځئ که نو تاریخي سیټ دی دوکان دی او دلته ګوړي خرڅوي ورسره د دې دغه سره هم دی شاجي د دې ملایان څه نومونه دي ګولي ګنډه دې باندې ګولي ګنډه چوړی هغه رابزه او هغه نور شربتونه چې بیا اچوي او واوره میندې کې او هغه دا ګونډي درته مو خیم لکه صبر ها نه نه تازه ګونډي دي نو موسم دې خره د ګونو موسم دې آوي نه نو سومي دې چې خو وای او نو دا سما چې نن څه کوي دې وې ډوب لای کوي او شیرین ته دغه چې دا ویو کول دا چې راځي کنه نو خدا پکتا دا ویڈیو دی سے پورے وا نو زما چینل سبسکرائب ویڈیو لائک کئی اور